دا جهان چې پیدا شوی چا یو لوی حکمت جوړ کړی. دا مرغان د سنه جوړ شو، حیوانان د سنه جوړ شو، چا دا ځمکه جوړې کړې او چا دا خاورې خورې کړې. مخلوقات چې تیار شوي، دا ذرات څنګه را جوړ شو، دا آسمان د کومې راغې، دا باران د کومې راغې. دا یو سوال مې دی په زړه کې، لوی جنجال مې دی په زړه کې. هم انسان یو معجزه ده، خده خده کرشمه ده، اندامونو مجموعه ده، خو په ځان کې مسله ده. خده خده دا منمه، دغه هر څه قبلومه چې د خدای ډېر لوی طاقت دی، لاس کې واړه سلطنت دی. خو چې زه را پیدا کړم ځان ته، هسې وارخطا کړم. زه پوره یم که نیمګړی، اندامونو یې جوړ کړی، چې غوږونه راله راکړه یا لاسونه راله راکړه، دا خو بیل بیل دي نومونه. چرته خپې، چرته لاسونه. نو بیا زه څه شوم او زه څه یم؟ زه یم غوښه که اوبه یم. زه اندام اندام یادیږم، زه به کله پوره کیږم؟ چې زه مړ شم بیا به څه وي؟ دغه هر څه به زاړه وي، پس له مرګه جهان شته دی. داسې بل یو آسمان شته دی هلته، دغسې ژوندون دی. داسې داسې زړه چاودون دی لکه دلته چې را کړی ژوند دی، هسې را تپلی. دا زما خوښه خونه شوه، دا زما رضا پسه شوه، چې زه پیدا کولم یا یې زه پنا کولم. نو په ما کې دا بل څوک دی چې د ځانه راته خوږ دی؟ دا مې روح که دا مې ځان دی، زه په ده کې بندیوان یم که دی ما کې بندیوان دی. په خپل ځان کې یم او تر د خپل ځان سره په شر. بدې ولم په تقدیر، څه په ځان څه په ضمیر. په دنیا یې کړم پیدا، کړم یې چاته ورپشه. په خو بدو یې را ایسار کړم، د عمل یې ذمه وار کړم. خپله خېټه مې دوزخ شو، دا جهان راته برزخ شو. حسابونه به ورکومه، زه به هر څه تسلیمومه. د احبابو په تړون کې، د رشتو په زړه چاودون کې، د ماتم ساز به غږیږي، دغه هر څه به غونډیږي. کائنات ولې پیدا شوه، ولې ولې بیا پنا شوه؟ دا د څو ورځو ژوندون، څه بې ځایه زړه چاودون. اے د بصر پروردګاره، د جهان جهان رازداره، د نبی په سفارش تا ته کومه گزارش؟ بس معصوم مې د ګناه که ماشومتوب، راله بیا راکا، راله راکا اف خدایا، را نصیب که نف خدایا.